بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د پی ټی وی نېشنل خیبر پښتونخوا ټایم ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشحاله اوسئ. ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی. امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تېرېږي. ګرانو کتونکو دا خپرونه هر ورځ موږ ستاسو په خدمت کې نیغ په نیغه وړاندې کوو د 9 بجو نه واخله تر د 11 بجو پورې. او عموماً تاسو ته پته ده چې د پروګرام په دې لومبۍ برخه کې زموږ میلمانه راځي. هغه میلمانه چې هغوی د قوم دپاره خدمت کوي، د سوسایټۍ دپاره خدمت کوي، د ولس دپاره، د دې وطن دپاره، د دې خاورې دپاره. نو هغوی چې څونه کار کړي او بیا څونه کار کوي او د هغې نه خلکو ته څونه فایده رسي، نو موږ غواړو چې هغه خبرې تاسو سره شریکې کړو. نن هم زموږ په سټوډیو کې زموږ یو ډېر محترم میلمه موجود دی چې پروفیسر ډاکټر خالد مفتی. پروفیسر ډاکټر خالد مفتی صاحب چې دی نو د کې ایم سی چې اوس ورته کې ایم یو وایي د هغې پرنسپل پاتې شوی دی، پروفیسر پاتې شوی دی. بیا د سوسایټۍ یا د خلکو د اصلاح دپاره ټول عمر وقف کړی دی. اوس هم کار کوي. د نشو خلاف د هغې د مخنیوي دپاره هغې خلاف کار کړی دی. کوم نفسیاتي بیماری چې دي، کمزورۍ چې دي په سوسایټۍ کې چې نورې داسې مسلې د هغې دپاره کار کوي. ډېر یو زبردست داسې ژوند چې دی نو هغه تېر کړی دی د خلکو د خدمت دپاره، د ولس د خدمت دپاره. بهر ملکونو ته هم خدمت لتلی دی، دلته هم خدمت کړی دی. زموږ خوش قسمتي ده چې موږ سره نن په سټوډیو کې موجود دی. ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلي. ډېره مننه جي چې تاسو موږ له وخت راکړو، تاسو راغللی او ستاسو غوندې شخصیات چې دي نو دا زموږ د سوسایټۍ دپاره زموږ دپاره رول ماډل دي. او بیا ستاسو که خبرې که لیکي او که د ژوند هر اړخ خو خلکو ته فایده رسي نو الله پاک دې ستاسو په شان خلک ډېر کړي. شکریه جی، مننه. ډاکټر صاحب یو خدا ده چې که موږ په خصوصي توګه باندې نفسیاتي چې کومې مسلې دي هغه ډېر سوسایټۍ کې زیاتېږي. عدم برداشت یا د برداشت کمې ډېر دی. نور نفسیاتي بیماری چې دي هغه زیاتېږي. تاسو په هغې باندې جوور نظر لرئ. خو بیا چې کوم څه د سیلاب یو مسله یا یو ازمیښت یو امتحان راغلی دی نو ټیک د هغې کې خو مالي نقصان هم وشو او خلک بېکور هم شو. هغه نقصان خو په خپل ځای چې هغه به هغې دپاره د پیسې لګي، ټکې به لګي، کوششونه به کېږي، آبادیانې به دوباره کېږي. خو دې سره سره خلک ډاکټر صاحب چې دي نو هغه ذهني طور هم کمزوري شو یا ډسټرب شو. نو هغې باره کې جي ستاسو څه خیال دی؟ جی ډېر مننه ستاسو. ډېر اهم موضوع ده. لیکن یو خبره به زه کوم سر چې دا دونه لوی آفت دی چې ښه داسې آفت پاکستان کې پرابلی سیلاب صورت کې چرې نه دی راغلی جي او د دې امپیکټ ډېر زیات دی. مونږ ګورو ټول اثرات ډېر زیات دي. ښه جي ټولو نه زیات سندھ پروونس کې دی او بلوچستان کې، بیا هغې نه پس پنجاب، بیا زمونږ صوبه کې. سر چې مونږ دا وګورو او ورانې وګورو، کورونه تباه شوي دي، خلک بې کوره شوي دي، بچي مړ شوي دي، ضعیف کسان بې درک شوي دي، ښځې کونډې شوي دي او ورسره توانونه کور هم نشته. نو دونه زیات دا دنیاوي تکالیف هغوی له ورسېدو چې هغې سره خو هغوی صحت سم پاتې کېدی نشي. او جسمانی صحت خو دی هغوی خراب، کمزوري، د خوراک کمې، خېټه خرابېدل، خېټه خو ډېر زیات. خو نور دا وبایي امراض لا شروع شوي نه دي، شروع کېدونکي دي. نو دې ټولو حالاتو کې نو هغوی ذهني سکون چېرته نه وایي؟ هغه سوال نه پیدا کېږي. هغه کې الریډي هغه خلک چې کوم سوسایټي کې هلته موجود وو نو کم از کم 20 نه 30% خلک الریډي چې وو نو مختلف قسم ذهني امراض لرل او هغه چې د هغوی دپاره ډاکټرانو لا هسپتالونو لتلل. او اوس خو دې وخت کې ډېر خراب ریاکشن دی، ذهني ریاکشن.
نو دې وخت کې خو تقریبا هر یو سړی چې دی هغه د تکلیف کې مبتلا دی. ها ډاکټر صاحب څنګه چې موږ وایو کنه که اوس فرض کا څوک د خوراک په شکل کې امداد وکړي، څوک جامې او کپړې یوسي، څوک چې دی پیسې چنده، خو تاسو چې کوم اړخ باندې خبرې وکړلې یا چې کوم اړخ موږ خبرې کوله نو د دې به څنګه علاج کیږي یا به د دې خلکو له به ډاډ څنګه ورکو یا به دوی څنګه بچ کوو؟ جی شروع سټیج کې دا لکه چې تاسو وویل چې اکیوټ ریلیف پکار دی ایمرجنسی کې یا خو ډېر سروسز دي ماشاءالله فوج نوالا سیول سوسایټي این جی اوز ډېر کار کړی دی او کئیم لګیا دی. بالکل زمونږ چې دی فورنی مونږ بورډ کې خپل میټینګ وکړو چې زمونږ ډیزاسټر منټل هیلث کې مونږ سپیشلایز کړی دی زمونږ این جی او، ځکه چې کله نه چې راغلی وو نو دلته ډیزاسټرز کله زلزلې کله منشیات او پرابلم کله دماکې دا ټول نو هغې سره لکه چې پبلک سکول دماکه وه نو هغې دپاره مونږ یو ټیم تیار کړی دی او مونږ په مزه خپل ځان په خپله دې بابت کې ټرین کو چې یاره داسې ریسپانس ذهني طور باندې څه وایي څه کیدی شي او اچانک چې خلک ډېر زیات دې کې معامله کې پریشان شي نو مونږ سره څه وسایل دي مونږ چېرته به هغوی له ځای ورکو او هغوی علاج معالجه به څنګه کوو هغوی دپاره فاینانسز به چېرته نه راوړو. نو مونږ سره یو تیار خپل د این جی او هورایزن پیکیج دی چې هغه بیس دی د ورلډ هیلث ارګنایزیشن هورایزن چې تاسو مشر یې جی او چې دا ډېر زیات دی زوړ اداره ده مخکې گرین دسمبر موومنټ و هغې نه وړاندې نو جی هلته دا چونکې مونږ سره رول ماډل دی زلزله کې مونږ کړی و کار نور 2010 فلډس کې نو مونږ سره دا ټیم تیار دی مونږ هغوی دوباره ټریننګ وکړو هغوی لا ریفریشر کورسز ورکو نو بیا داسې چل دی چې هغې سره زمونږ کانټیکټس چې دي هغوی باقي این جی او سره سیوک سوسایټي سره تقریبا هر ځای کې هغه موجود دي او چونکې ویل نون اداره ده نو ټولو وړاندې ماله چې فرسټ پیشنټ راغو هغه ذهني مریض و کالام نه او هغه ټول کور مور تباه شوی او ختم و سړی مړ شوی و ذهني پریشانی و جی اسکی بیماری وه پریشانی نه و زوړ بیماری وه چې هغه بیا ډېر زیات خراب شو او بوډۍ مور یې و مشکل سره کالام نه پیدل هغوی راغلي وو ځکه چې رابطه والا پل هم هغه وخت کې نه و جوړ شوی نو هغوی راغو بیا هغوی خو بالکل بد حال و پخوا هغوی علاج کول پیسو باندې فیسونو باندې سرکاري هغه باندې نو بیا زمونږ ادارې له راغو هغوی له معلومات وشو نو مونږ وی ور ریډي چې مونږ یو کس چې دی هغه مونږ لس شل ورځې ځان سره وساتل بیا هلته هغې خپل سنټر دی عبادت هاسپټل زمونږ ایگزیکیوټینګ باډي دی هاسپټل هم دی هغه پرایویټ هاسپټل هم دی نو مونږ هغې ادارې نه فایده اخلو وی پے دیٹ اداره نو جی هلته مونږ داخل کو خدای پاک ورله دغه وکړو بیا هغې هر یو ضرورت احساس کول ډوډۍ کپړې جامې هر قسم نو بیا لیټر آن چې دلته نه فارغ شو نو بیا هغوی چېرته تګ پکارو نو هغوی بیا رشته دار وغیره دلته پېښور کې چېرته پیدا شو مونږ حواله کو سیکنډ ټانک نه راغلی و مونږ له دغه شانتې بیا اوس تھرډ مریض نن مستوج چترال نه راغلی دی چترال کې مونږ کافی پروجیکټس کړي دي چترال کې فلڈز اور ډاکټر صاحب دا میډیکل کیمپس هم لګي که نه جي چې دا دوایانې خلکو له ورکي ټیک د هغه خو لږ اسان کار دومره ستاسو دا کار ډېر ګران دی جي نو دې کې هم تاسو ستاسو ټیم یا ستاسو چې کوم هغه دي ډاکټرز دي هغوی وزټس کړي دي مختلف ځایونو ته که نه بس دلته راځي خلک جی زمونږ چې ټیم ناٹ اونلی ډاکټرز بټ سایکالوجسټ هم هغوی سروے کړی دی سروے کوي لګیا دي چې چېرته ضرورتي چې یو کیمپ ولګو او کیمپ زمونږ داسې نه دی چې یو ورځ دپاره یي او بس دوایانې ورکو میډیسن راشي زمونږ کیمپ چې یي لکه مونږ چترال کې لګولی و نو هغه کې فل ټیم تللی و سایکالوجسٹ سوشل ورکرز ایون ټیچرز نو مونږ وی سپینډ فیو ډیز اوور دیر نو هلته چې مونږ معلومات وکړو
نو ټولو نه زیات مسله هغه وخت کې سویساید و چترال کې ښه او هغوی ذهني پرابلمز بیا هغوی له مونږ دا پته ورکو چې تاسو دلته راځئ هغوی لا پراپر علاج د پراپر علاج دپاره پلان طریقې سره پوره 3 ایئرز 3 کال تقریبا چترال نیم نه زیات چترال لا فری آف کاسٹ سروسز ورکول کانټیکټ زمونږ آغا خان ادارو سره مو هلته هیلث والا هغوی هم ډېر کار کوي ٹھیک ہے سر دې ترتیب سره مونږ اوس معلومات چې مونږ وکړو نو ټوله نه زیات متاثر سوات دی او انټیریر سوات دی او کمراټ چې دی دیر سره دیر لیکن خلک سر ډېر تکلیف ډاکټر صاحب تاسو دغه سروې خبره وکړه که نه جی چې دا به فیکټس اینډ فګرز به جی راغونډوي نو بیا به دویم سټیپ د هغې دویم قدم به څه وي بیا چې دویم قدم دا دی چې چېرته ضرورت محسوس کیږي نو مونږ به خپل ټیمونه ولیږو هلته او هغه د علاقې خلک چې دي کوم ټیچرز دي والنټیرز دي یا هر یو سړی چې هغه د ګروپ کې شاملېدل غواړي هغوی له ټریننګ ورکوو بیا هغه ټریننګ که مونږ هلته ورکو یا آنلاین ټریننګ ورکو یا هغوی پې خبر نه راتلی شي اوس خو بیا رابطې ټیک شوي ورو ورو خو هر څه بحال شو که نه چترال نواره مختلف ځایونه را فلحال مونږ چترال خلکو له ټریننګ مو مخکې ورکړی دی هغوی اوس هم ورکوو باقي ټیمونه چې دي اوس هر یو ډسټرکټ کې ضلع کې نو هلته مونږ خو نه شو تللی لیکن هغوی بیا دلته راځي او الحمدلله ریډیو توسط سره ټي وي توسط سره سوشل میډیا توسط سره خلک ډېر هوښیار شوي دي او بیا ټولو نه یو زمونږ رابطه دی هغه د سوشل میډیا په تھرو هغه واټس ایپ باندې نو مونږ سره 5-6 نمبرې دي او 5-6 سایکولوجسټ ناست دي تقریبا سهار نه والا ماښام پورې نو هغوی چې دي خلک هلته رابطه کوي او بیا هغه خپل میسیج پرېږدي او بیا هغوی لا ودن 2 and 3 hours یا لیس دین دیٹ هغوی لا ریسپانس میلاو شي ایکسپرټس نه هغوی طرف نه ډاکټر صاحب دا خو یو لکه دا کوېسچن داسې دی لږ ګران دی خو که چونکې ستاسو یو ډېره جوره تجربه ده او ټول عمر هم دا کار کړی دی دغه د مریض د ښه کولو دپاره د نفسیاتو دا موږ ټراما وایو که نه جي او اوس خو ټراما تیري هم راغلی ده جي نو یو خو د بدن زخمونه دي فزیکل چې کوم دي دا خو جوړ شي د دې ټریټمنټ وشي نو دا چې کوم د نفسیاتي چې کوم مرضونه دي یا چې دا ټراما وغیره شي نو دا که سر تاسو لږ ایکسپلین کې ځکه چې تاسو موجود یې موږ وایي چې یاره موږ په دې باندې پوه شو او دا ګران ولې دا علاج دا ګران ځکه لکه ټایم کنزیومینګ ټایم ډېر اخلي ځکه چې صدمه چې یي که نه جي ښه جي صدمه هر قسم یو دا صدمه خو ډېر خراب دی نو چې بعد هغې سره چې ذهني صدمه راشي پریشان شي او بیا خپل حواس هم هغه ځای باندې نه یي ډېر پینک وکړي نو هغې له وایي پوسټ ټرامیټک سټریس ډس آرډر یعنی بعد از سانحه ذهني دباو دا ذهني دباو دونه راشي چې ډېر کسان سویسایډل شي ځان مړ وجل دپاره تیاری کوي ډېر کسان چې دي خپل خود کې نه ډېر کسان چې دي هغوی خپل علاقه پرېږدي ځای پرېږدي نو هغوی لا ایمیډیټ ریلیف چې دی کاونسلینګ سره ډاکټر صاحب دا کم خلک نه زیات افیکټ کیږي چې هغوی په کم حیثیت کې کمزوري نه هغوی ډېر زیات افیکټ یو خو دوه شیونه دي یو خو یو کمزور ذهني صحت والا سړی چې دی او هغه ولنریبلی جینیټک هغه کې قدرتی طور باندې دونه سینسیټیو دی او معمولی سانحه برداشت نشي کولی نو یو ډېر لوی صدمه راشي جامع صدمه دې کې کمیونټي هم شاملي نو هغه څنګه برداشت کوي یا هغه بیاک وخت یو داسې وګڼئ چې یو اکسیډنټ کې پوره فیملی مړ شي نور مشکلات راشي ځوان زوی مړ شي نو هغه بیا خپل ذهني توازن خراب شي ډسټرب شي نو هغه کې جی بهترین شی دا دی چې هغه لا دا شی د خوا باور دوايانې او دا شیونه منع دي هغه نه دي ورکول پکار پرېږده چې هغه کاونسلینګ دی هغه چې صرف هغه دا دی چې کینی هغه سره خبرې وکړي او هغې له دا پته ولګي چې دا زما ملګری دی ما سره ناست دی هغه به غوسه هم به کوي هغه به جاړي
هغه خیریم به کوي هر یو خبرې به کوي چې هغه برداشت به کوي او هغې چې سړی واوري نو هغه صلاحیت په هغه کوي چې خبرې اوري لکه چې موږ مشران حجره کې لکه هغه ته د ټول نه سر د داسې مریض ته یا داسې انسان د ټول نه زیات ضرورت چې دی چې هغه ته خلک ورسره ناست دي یو خو ډېر زیات خلک ناست یا خو هر وخت ممکن نه ده که نه نو بیا کم از کم یو کس چې وي فیملی کې یو کس وي یا دغه علاقه کې یا ټرینډ سایکالوجیست هغه پوي نو بیا ډېره ښه ده جي هغه پوی خو هغه ډېر ښه ده لیکن زه تاسو له وایم چې اوس دا زمانه چې د پوی خلکو پروفیشنل خلکو گنجائش نشته ډېر ګران کار دی ځکه چې څونه دي پروفیشنل خلک سایکایټریسټ سایکالوجي ډېر کم دي نو اوس سوسایټي هر یو کس چې دی هغه کې چې کوم والنټیر دی سیویک سوسایټي هغه غواړي چې زه دا ټریننګ حاصل کوم او هغه یو ورځ دوه درې ټریننګ وکړي او بیا هغه وخت په وخت ټریننګز ته راځي ټریننګ به ولې څوک ورکوي مونږ ورکوو که نه جي زموږ اداره ټریننګ خو زموږ زما کار خو بنیادي طور باندې ټریننګ دی ټیچر ټریننګ سر د ډاکټرز لپاره یا د عامو خلکو لپاره ډاکټرز خو وی که نه ډاکټرز سایکالوجیست خاص طور باندې نرسز چا چې سایکالوجي سبجیکټ عام سړی جي یو بی اے پاس ملازم دی سرکاري ستاسو ټلویزیون والا څوک کاسي میډیا والا یي غیر میډیا والا کاسي سکولونو والا خاص طور باندې سکولز آر ویری امپورټنٹ او بیا علاقې مولوي صاحب چې امام مسجد چې هغه ډېر لوی کار کوي او داسې مونږ علماء له ډېر زیات ټریننګونه پخوا ورکړي دي مختلف سانحو کې زلزله کې مختلف سانحو کې دا ټریننګ څونه وخت ښیي سر دا ټریننګ چې دی دوه قسمه ټریننګ دی یو ټریننګ خدا دی چې هغوی دلته راشي مونږ سره نو هغوی یو نه واله 3 ورځو ټریننګ دی هغه لږ مشکل شي ګران شي وسایل هم کم دي راتګ پېښور لا او بل اوس خو آنلاین ټریننګ دی آنلاین ټریننګ دی هغه زموږ ډیلی تقریبا کېږي او فائدہ دواړو یو شان دي فائدہ دواړو یو شان لرننګ پروسس بالکل دی ای لرننګ دی لکه تاسو قتل کنه د کووډ زمانہ کې ټول سکول بچیم ټریننګ او ایجوکیشن آنلاین کول نو هغه آنلاین نوم ډېر لوی مشکل خبره نه ده واتس اپ باندې کې دی شي کامن دی او د ټریننګ کې ډاکټر صاحب صحیح ده خبره ټریننګ کې د صحیح چې یو کس چې پراپرلی ټرین کاسي سایکالوجیسټي ډاکټري یا نور بنیادی طور باندې سایکالوجیسټي هغه هلته کینی هغه هلته موجودي نمبري نو هلته ټایم مقرر کی چې جی دا دې ټایم پورې مونږ دلته یو میټینګ وکړو او تاسو سره آنلاین بشو آسان کار دی لکه چې یو جلسه یا آنلاین خلک راوړي نو هغه آنلاین خلک راشي 15 شپږ وو هغوی له ټریننګ شروع کی او ټریننګ میټیریل چې دی آسان دی مثلا دا دی چې آئیډنټیفیکیشن به څنګه کوئ خپل ذاتی طور باندې څونه سټرانګ پکار دی تاسو له خپل بچت به څنګه کوي خپل بچاو به مخنیوه به څنګه کوي د خوراک بندوبست به خپل ټیک به نو بیا به خلکو بیا دویم خبره چې دونه کوشش کوه چې کولی شي ته خو ټول پېښور ټول 400 خو نشي ټیکولی نو ته یو خاص حصه خپل برخه واچه 3 کسان 4 کسان 15 کسان لکه چې زمونږ هغه چې د ان جی او فلحال چترال کې یو خاص ایریا کې هغوی د کنسټرکشن د کورونو مرمت برخه ماچولې دي هلته بالکل ډسټرای نه دي شوي ځکه چې هغه کاڼو والا کورونه دي لږ کار دی لیکن هغه کې لږ کار دی دغه شانتې یو کس به ونیسي چې یاره دا به زه وکړم دا به 2 وکړو دا به 4 وکړو لکه چې خپل رشته دارو کې تاسو زکات پیسو نه کوئ نو موږ هم تقریبا داسې کوو زموږ فنډینګ چې دی هغوی تقریبا زموږ خپل ممبرز نه راغلی دی موږ چېرې بهر نه فنډینګ نه دی اخیستی نیور خپل کنټریبیوشن دی او بیا هغه کسان چې ټیک شي بیا په خپله کنټریبیوټ کوي او زموږ تقریبا 1 کروڑ روپیه کال بجټ دی هغه موږ اسې به استعمالو عبادت هاسپټل کې فری پیشنټ ټریټمنټ سروس پراپر دا نشته چې خالی نسخه ورکا او لاړ شه هغوی کټګرایز کړی دی او تقریبا
22 کالو نه دوايانې ملاويږي اپیلیپسي دی نور داسې تکلیفونه دي داسې سانحو کې لکه 2010 والا سیلاب والا خلک چې دي هغوی هم ریهیبلیټیټ شوي دي چې کله هغه نفسیاتي طور باندې جذباتي طور باندې ریهیبلیټیټ شي هغوی آبادکاري شروع شي مونږ دا هم بیا کوشش کوو چې مختلف ځایونو کې زمونږ کانټیکټس دي امپلایمنټ ایکسچینج سب بل خلک څه نور ادارې څه ډاکټرانو کلینکس چې هغوی لاس یو کس ضرورت دی او دا کوالیفاید دی دی کې دا سہولت موجود دی نو بیا هغه مونږ لیږو زه به تاسو له پروفیسر صاحب دا به وایم ډاکټر صاحب چې زمونږ ټولو نه غټ کار چې مونږ کوو او مونږ غواړو او دا زما میسیج هم دی چې هغه امپاورمنټ چې کله یو کس لا تاسو تعلیم ورکوي تربیت ورکوي او هغه سره دا ډېر لوی اصله ده او هغه سره ډېر پاور دی هغه برین کې هغه سوچ فکر تبدیل شي نو هغه یو کس چې دی هغې له ضرب ورکوي 100 کسانو له ورکولی شي نو هغه امپاورمنٹ مونږ لګیاو خو همیشه کوو لګیاو کنټینوس ده زمونږ په دې قوم کې دا حوصله چې ده برداشت چې دی او زغم چې دی دا کم شوی دی نو د دې خو هم څه وجه یې که نه نو موږ به د ډاکټر صاحب د موجودګۍ نه دا فایده واخلو چې ډاکټر صاحب موږ ته د دې په دې هکله څه وایي ډاکټر صاحب ډېره مهم خبره ده تاسو دې خبره کې ډېر وزن دی او دا یو داسې ایشو ده داسې پرابلم دی چې دې سره ډېر مشکلات پیدا شي او ډاکټر صاحب ورځ تر ورځه کمیږي نور هم که نه لکه دا دغه زیاتېږي او جی ګوره جی حوصله کمیږي که نه دې خبره باندې به نه ځو چې ولې دا کېږي څه مشکلات دي څه پرابلم دي خو ډېر دي اگر لیکن یو خبره دی چې دا عدم برداشت بنیادی وجه چې دی هغه خپل والدین دي چې هغوی نن سبا دور کې پخکې چې پخوا غریب و یا امیر و نو کم از کم هغه ماښام راتلو کور کې یو ځای ډوډۍ خوړل ګپ شپ لګول اوس یو هر یو فیملی غریب دی که امیر دی یا درمیانه طبقه ده یو بل نه جدا دي یو بل نه جدا دي موبایل ورسره پروت دی او یو بل سره خبرې نه کوي ډوډۍ سم نه خوري نو کله کله خو داسې ورځې وشوي چې ما په خپله رشته دار ولیدلی دی چې هغوی یو خبره وي نو هغه هفته هفته ډسکشن نه شي کولی ښځه خاوند ډسکس نه شي کولی او بچي نه شي کولی بهرحال دا خو یو اضافي خبره ډاکټر صاحب دا د ماشین د دې موبایل قصور دی که نه موږ کې هم کمی راغی ګوره جي مونږ کې خو ډېر زیات کمی راغلی دي که نه مونږ کې چې دی زمونږ خلکو کې یو خو توکل کم شو یو دا خبره کم شو چې یو بل سره امداد و مونږ چاله یو ځای نه شو ورکولی خپل مونږ کور کې څوک راشي دوه نه درېیم میلمانه راشي اوس مونږ هغه شانتې نه و پاتې لکه چې زمونږ میلمستیا د پښتو ډېر پخوا چې بوجي په میاشتو میاشتو به خلک کم از کم چې دا ښاریو کې میاشتو میاشتو ګران خبره ده نو ستاسو په توسط سره یو خبره به وکړم چې دا د دې علاج څه دی د دې څنګه مخنیوي حل څه دی اولنې شی یو فرسټ اف آل مونږ کتلی دی چې یو سړی خبره وکړي او بل اوري چې اورېدونکی سړی چې دی هغه پوره خبره هم نه اوري او منځ کې هغه جواب ورکړي نو دا نه دی پکار خبره پوره اورېدل پکار خبره پوره اورې نی جرک ریاکشن نه دی پکار فل خبره اورې او بیا تاسو وګورئ چې د دې جواب کې مشکلات دی پرابلم دی نو هغه خبره فریج کې کېده دوه څلور ورځې هغه وایي چې وروسته به جواب ورکوم نو دغه شانتې تاسو کې برداشت به پیدا شي زه یو مثال ورکوم چې پرابلم و د چین او برطانیا هانګ کانګ چین ویل چې زما دی او برطانیا ویل چې 100 کاله پوره شي بیا به ورکو ډېر لویه مسله وه هغه دا لویه مسله ډیپ فریزر کې کېښوه آرام سره په خپل وخت حل کوي چې کوم مسله نشي حل کېدی او کوم مسله انسان هغه کې هم نه پاور کې هم نه نو هغه بیا وخت له پرېږدی د وخت قسم خدای پاک هم خوړلی دی قرآن کې نو وخت له پرېږدی وخت خپل ډېر لوی مسله حل کړي بجای دا چې یو شی تاسو نشئ حل کولی او هغه باندې تاسو وردانګئ او بیا جګړې شروع کړئ دویم خبره دا ده
چې ډیپ بریدنګ لوی ساه والی دغه شانته او بیا خوله باندې وباسئ کم از کم 7 ټایم وزلې دا ټیسټډ دی بیا معمولی ایکسرسایزز دي لکه دا ایکسرسایز دی وزل داسې وکئ پوه شوې جي دا زمونږ سټینډرډ پروسیجر دی باقاعده او دغه شانته وکئ وزل مختلف طریقو سره دا شی زمونږ سره خلک دا اوبه چې څښي چې دا هم پکې اوبو هم هیلپ کوي شي درود شریف هیلپ کوي او ماشومي هغې له وګوري سړی هیلپ کوي پوه شوې که نه جي او دا میډیکلی هم مطلب دا دی اسټابلیش دا ونډرفولي اسټابلیش دی دا ډېر زیات اسټابلیش دی نو دې کې دوایانې مه خورئ مسکن دوایي نشه وغیره د دې نه بچت وکئ دا ډېر بل دا دی چې لږ شانتې خپل روحاني تړون سټرانګ کړئ خپل تعلق خدای سره عبادت لږ شانتې یو کله چې فرض عبادت کولی شي فرض وکړئ خیر دی لیکن ضرور دی کنیکشن کانټیکټ خدای سره الله ته رجوع کی لیکن څنګه وکړي بعضې خلک چې دي هغه خو بیا کارم به پرېږدي او ورځې شپې به جومات کې دا خو هم نشي کېدی او بعضې خلک چې دي بالکل نه کوي هغه وایي یاره مونږ بس ډېر مصروف یو نشو کولی لیکن ډسپلن دا دی چې کله موز ټایم وشي او ډېر زیات ایمرجنسي نه وي نو تاسو موز وکئ که جومات له نشي تللی او چېرته تاسو وی هلته وکئ او دا هم فقها وایي که پوره موز نشي کولی نو خالی فرض وکړه فرض خو کولی شي که نه او بیا وروستو یا قضا وکړه دو منځونه بعضې وخت یو ځای کولی شي چې ایمرجنسي مونږ په خپله ګورو داسې ایمرجنسي ډاکټرانو نو مونږ بیا ډیلې وکړو لیکن مونځ نه پرېښول پکار دی مونځ چې دی داسې ښکلی عبادت دی او ښکلی سکون هم دی ډېر زیات سکون دی پوه شو که نه او دغه شانتې سکون والا خبرې وکئ دوستان ستاسو به وي هفته کې 2 هفتو کې میاشت کې هغوی سره محفل وکئ ګپ شپ ولګئ بیا دې سوسایټي کې مختلف حجره ده جمعیت دی قبرستان ده لانجې دي خلکو سره ملاوېدل دي ملاقاتونه دي مختلف طبقې دي چې هغوی سره ملاوېږي نو هغوی سره د سړی نالج زیات شي او بیا حل چې دی مختلف مسایل خلکو کې لکه ارسطاټل چې و ارسطاټل چې و نو هغې له چا تپوس وکړو چې یاره دا سوکریټیس سقراط چې د دې خبرې حل څه دی مسله پیش شو هغه ویل یار ما سره د دې جواب دی نه تاسو راځئ چې خلکو له لاړ شو نو هغه بیا خلکو سره خبرې اترې شروع کړو د دې مسلې څه حل دی نو بیا هغه مختلف حل او مختلف پیشکشونه شو هغه کې به چې کوم مناسب حل واغشتو نو هغه باندې هغې له سوکرایټک پرنسپلز وایي سوکرایټک کوېسچن سوکریټیز چې کړی و نو زمونږ مشران هم داسې کول مونږ کم از کم خپل تهذیب مشران وګورو چې هغوی حجره کې ناستو څنګه مسایل حل کول هغه وګورو نو هغه هم ډېر مینه ناک خلک وو بل دا دی مینه وکئ مینه سره ژوند تېرل ډېر ښه شی دی احترام د یو بل بالکل دوه شیونه جي ډېر صوفیا ډېر زبردست صوفیا معین الدین چشتی اجمیری رحمت الله علیه هغه ویل چې څوک راځي دوه شیونه ماله ډېر خوښ دي او دوه خبرې تاسو کې صفات موجود دي نو تاسو راتلی شئ زما ماله یو محبت بل ادب ادب کوه محبت کوه بیا دې سره سړی ډېر زیات کور کوي خپل محبت د مشرانو د کشرانو د بچو مشرانو خلکو دوستانو عوام د وطن د سوسایټي د الله سره هغې رسول سره پوه شوې قرآن سره نیکو خلکو سره هر چېرته محبت خو یو داسې فنامنا دی چې د الله پاک نوم هم کې یو نوم دی یا ودودو یا محبت کرنے والے یا محبت کون کې خدای پاکه خو ډېر زبردست هغه دی اوس ډاکټر صاحب که واپس موږ د سیلاب ځپلو لاړ شو نو د دې خو څنګه موږ وختي خبره هم وکړله چې یاره بدني بیماری خو به جوړې شي خو دا کم د مغزو یا چې کم نفسیاتي بیماری دي
نو دې کې به څونه ټایم لګي سر؟ دا جی دا رواني مسایل چې څونه دي که نه دی له پښتو قسم رواني صحت وایي اصلي نو دا نفسیاتي رواني صحت چې دی دا ټایم لږ هم والی درمیانه مدت هم والی شارټ ټرم او کافي ټایم هم والی. تاسو به وګورئ چې یاره د دې یو کس دی بیمار دی تکلیف کې دی او هغې سب کورنۍ هم څه مسایل دي مخکې کوشش وکړئ چې لږ یو مسله حل وشي. دویم خبره دا دی چې ستاسو خبره اوري او ستاسو خبره باندې پوه شي چې اکسپټ وکړي چې یاره هغه ماله مسله شته مال دا ذهني طور باندې دا فکر راغلی دی زه ډپرس یم خفګان راغلی دی ما کې بېچیني شته او څه تبدیلي دی چې هغې لا تاسو په خپل ټکنیک سره طریقې سره چې کوم موجود دي هغه ومني چې ما کې دا تکلیف شته نو که تکلیف شته نو هغه دپاره علاج هم شته خبرو علاج دی روحاني علاج دی جسمانی ورزش علاج دی مختلف علاجونه دي. خو دا میډیسن یا دوايانې چې دي پکې شته سر؟ دا زه به دا وایم چې که تاسو ذهني بیماریانې وګورئ ټول زیات نو هغه ذهني بیماریانې دوه حصو کې تقسیم دي سر. یو خو د مایلډ یعنی معمولی ډپریشن خفګان وغیرہ دا خو ډېر زیات دی او دې کې خو دوایي ورکول ناجایز دی ظلم دی. نه کونسلنګ به کوئ هغې سره دا چې خبرو اترو علاج دی دی که مختلف علاجونه راغلي دي لکه سی بی ټي کوګنیټیو بیهیویر تھراپي لکه چې نور مختلف او زموږ اداره کې خو هر یو د کس کې ټرین خلک موجود دي او داسې اوس ټول ملک کې موجود دي نو هغوی چې دی سایکالوجیست یا ډاکټر صاحب چې دی اوري ډاکټرانو صاحبانو له زما دا خواست دی چې هغه مریضان هغوی سره لاړ شي نو کم از کم اوري لږ شانتې ټایم ورکړي شروع کې که هغوی 5 منټ زیات ورکړي نو بیا به هغوی ډېر منټونه ډېر اورز به بچ شي. نو دا ضروري شی دی چې نفسیاتي مسایل نفسیاتي طور باندې خبرو سره مینه سره محبت سره علاج وشي او بیا د هغې ادراک وشي چې یاره هغې له چې ماله دا مسله دی یو ځل هغې له دا ادراک وشي بیا هغه هیلپ دپاره راځي چې زما مدد وکړه. صحیح نو دې سره بیا مشکلات. خو سر دا تاسو چې دا کومه خبره وکړله چې یو ډاکټر صاحب خپل پیشنټ ته ټایم ورکوي نو ډاکټران صاحبان هم هغوی خو کوشش کوي چې ټایم ورکړي خو چې هغه کوم مریضان د بهر ویټ کوي نو د هغوی ډېره بیړه وي. ګوره چې سیسټم ډیولپ کول پکار دی. ښه جي سیسټم ډیولپ وي ډاکټران صاحبانو سره نن سبا هیلپرز وي بل ډاکټر وي هغه وي نرس وي ډېر شیونه خو هغوی کوي او که هغوی سره یو سوشل ورکر یو سایکالوجیسټ وي موږ سره خو وي نو یو پیشنټ موږ له راشي نو زموږ فیسیلیټي کې یو غنټه کم از کم والي او خدای چې هغه ترتیب باندې هغه هسټري به والي یو ایگزامینیشن بل بیا ماله به راشي کله نو بیا هغه به اسسمنټ وشي چې دې له دا شی پکار دی زه به یو 10 منټ 15 منټ به ولګم بیا بل سړی 15 منټ به ولګي ایس ته کېږي جي دا یوزولي سړی عادت شي بیا ډسپلن شي سړی چې یاره ټیک دا مریضان هم ډېر دي لیکن خپل ژوند هم پکار دی خپل صحت پکار دی فیملی لایف پکار دی خوشحالی پکار دی چې کوم ډاکټر خپل فیملی او ژوند خوشحال ساتي هغه زیات ښه مریضان به ګوري یو لیمټ وکړئ چې یاره زه به دونه مریضان کتی شم 30 دي یا دومره ټایم به ورکوم سر دومره ټایم به ورکوم ټایم ورکول ضروري دی ډېر ضروري دی. ګرانو کتونکو موږ سره موجود و زموږ ډېر محترم چې ډېرې ګټورې خبرې وکړلې پروفیسر ډاکټر خالد مفتی صاحب د خیبر میډیکل کالج پخوانی پرنسپل بیا ټول عمر چې دی نو هغه د اصلاح دپاره او د خلکو د خدمت دپاره دغه ژوند وقف کړی و خدای پاک وله ډېر احترام ډېر عزت ورکړی دی. موږ چې کومې نن خبرې وکړلې دا ډېرې ګټورې خبرې وي امید دی چې ستاسو په خوښې شوي او په کار دی چې دا موږ عملي کړو. ډاکټر صاحب ستاسو د وخت راکولو ستاسو د راتلو ستاسو د دې خبرو ډېره مننه شي. ډېره مهرباني.